د وفاقی مذهبی عمر و وزیر ڈاکٹر نورالحق قادری ویلی دی چی اولس دا ځل نظریې ته ووټ ورکړې. په دې اړه تفصیل رکوي محمد الله خان افریدی. د مذهبي چارو وفاقی وزیر پیر ډاکټر علامه نورالحق قادری ویلی دی چې دا ځلې د پاکستان عوامو په ووټونو کې دولت مسترد کړی دی او نظریې لای ووټ ورکړی دی، او د عمران خان او د پی ټی آی حکومت د مل د بقا اخیری امید دی. دا خبرې نن د ضلع خیبر تحصیل جمرود په علاقه په وزیرډن کې د مرحوم حاجی ظاهر شاه د خاندان په پی ټی آی کې د شمولیت پر مهال د دوی په حجره کې په خپل خطاب کې وکړې. دوی اویل چې مونږ د مل په معاشیت کې اصلاحات راولو او د دې شروعات لږ تریخ دي، خو ولې د دې نتیجه به ډیره خوږه وي. دوی زیاته کړه چې د قبایلي اضلاع اصلاحات به د قبایلو د ټولو طبقو د مشاورت سره کولی شي، او د عمران خان او د پی ټی آی په حکومت کې به په قبایلي اضلاع کې ترقیاتي کارونه کولی شي. الله تعالی د پی ټی آی په حکومت کې به د قبایلو لپاره ریکارډ ترقیاتي کارونه وکړي ان شاء الله تعالی. مونږه لوکل باډیز ګورنمنت سیستم په فاټا کې را روان دي، هغه کې به په هر یونین کونسل په حساب سره، او د مونږه یونین کونسل به په تپو باندې به وي، په ټرایبل سیستم چې مونږ کوم خپل قومیتی نظام دی په دغه حساب سره به وي ان شاء الله تعالی. په هغه کې به مونږ ټول دا خبرې کاغذ اوبو دا، کاغذ بجلی دا، کاغذ سړک دا، کاغذ سکول دا، کاغذ هسپتال دا، دا به ټول د هغې لارې نه ان شاء الله تعالی حل کیږي. دوی اویل چې په قبایلي سیمو کې نوکری ختمیږي، دا یو افوا ده، مونږ به قبایلو لا نورې هم نوکری ورکوو. عمران خان اخیری میٹنگ کے جی وزیر اعلی ہاؤس کے شوایو پاگے کی اگوی چې زبا قبائل نوکرے ختموم نے انشاء اللہ تعالی دا سمر نوکرے چری د گپ دوم ر بنور نوکرے اور تن انشاء اللہ ور کوم قبائل تا په دې موقع صوبائی وزیر وزیر جنگلات اشتیاق عمر، ایشام انعام الله وزیر صحت، او د ایم این ای انجینئر فهیم نا علاوه ناظم ټون 1 او ناظم ټون 2 هم موجود وو. په دې شمولیاتی تقریب کې د مسلم لیگ نون نه د مرحوم ظاهر شاه کورنۍ په پی ټی آی کې شاملیت هم وکړو. محمد الله خان افریدی، سنو اف ایم نیټورک، ضلع خیبر.